راش نیک دی وختي راغله او دلته یو دوه ګلونه راویشته. بس ها بس ته کنه بس دوه ګلونه ډېر شعر زما دپاره کنه ځان ته په دې ځای کې ږدم. او پرسنټ دی وایا تا ولوه ماته خبره اوره سندل مړې ته پرېږده پرسنټ به یو بل ورکو. هسې نن زه ډېر ښایسته نه کارم بیرته ځوان تمې څه کوې وګوره وته زه دې څه کوم ښه زه دې څه کوم زه تا څه کوم بوډخې لاړې بوډۍ شوې قد اعظم روپۍ والې قد اعظم په شان دې د کې سترګې درننه وتې. بکواس مه کوه بوډۍ بوډۍ دې لګولې بوډۍ ته په ایمان چې کړ شو پوه شوې خوله دې داسې شوله بره وختله څنګه داسې چل دې وکړو خوله دې وره شوله. دا خو ما خپله کړې ده. پخپلا دې څنګه کړې ده ولې ته چل د بنې شوې دلته مې ډنډه وای هوایلې وای چې دا بره شو ماته را پرېږده چې زه دله په داسې سوکدار کړم ټوله ډوکې ډوکې ما دا سوک دې به خپلې خولې ورکړه یا خو به سمه تر ماته کوه یا مې دله صبر وباسم خپل په خولې باندې سوک ووایا تاله درکومه کنه پختون د نه لاړه یې راوله وایه که نه څنګه یي وګټو بیا پنشمنټ درته وایم داسې نه چې ګیم بیا غوښې که نه ټول ډبل ټیپ وکړئ پنشمنټ په څو دی نه ستا وشي نه زما وشي نه به داسې نه یي چې پنشمنټ دی په څو خوله کې مچ درنه نه وځي زه کوم مې لاس کې شته مخ باندې خبره واره پنشمنټ دې دی په څو ما ته ته پاته نشته چې ته بابا ته پسونه کوي 5000 باندې پنشمنټ وي حاضر ګو څومره کسان ناست استه ټول ډبل ټیپ وکي په دراس کې په غرب غروب کې خبره واره د خدای نیک بخت داسې جوړې بدلې لکه د واده درېمه څلورمه ورځ چې د ښځې اله وایي چې ته بوډۍ شوې اله وایي چې دمره ښایسته ښایسته جامې وا چې دمره ښایسته ښکاري وه خبره کوه کنه والې جامې بوډۍ ګانې نه چې ته لغړې ګرځي که څه ګایز ډبل ټیپ ډبل ټیپ دا ډبل ټیپ نه کوي ما ته څه پته ده ستا ته به پته وي که نه ټول سکرین وټکول ما ته خو کوي تا ته کوي او داسې وکړه په شکل طرف ته چې څومره کسان دي ټول دې خو راشي ډبل ټیپ وکوي ما سره څه کم دي کسان تاسو خپل ډېر دي کنه مرګري څو دي ته وایي کنه ته خپل وایي کنه چې زما کسان خو ډبل ټیپ کوي نو داسې کسان ته چې دې خو راشي زما خو ماشاءالله ډبل ټیپ کې به منی جوق جوق کې به نه ختي والې دې بوتا دا وایي مالک شاه ای زما قربان دا وګړه ټول داسې ډبل ټیپ کوي ما ته داسې ټول ډبل ټیپ غریبانان ټول ډبل ټیپ کوي یا باپ ته رتا ته چې ډبل ټیپ نه کوي والله چې ګوتی دی ما بیا به چاته کوي کنه هاو تم شړا زبر اعظم توایا چې راشه زبر اعظم شوخیا تا د کما غانه دې تا خو ما مې نه کنه ما دې دې په پسار کې لګې دې ها تا خا دې کې جوړ کړې دا ما پکې جوړا کړې کو صحیح ویډیو مې جوړا کړې دا فشار چې تا ودا ویډیو ته ولا راوته ما ما ویډیو پاره یو کې دا خدای نه بخت څالو لکه خلکو قتل لري که څومره اول به تا ویډیو کارا کې دا اوس نه کارا کیږي ما یې ته مو څنګه کارې ز پټ ګرځم په صحیح ما چې پټ هی ما صحیح ما څالو کسان ګلو نه ولې جوړګا پټ صحیح ما ډیر ځان نه کار کوم به د خلک را په سکندلې کوي د یو ګل پالا ځان خو په 15 منټو کې اوس ته د سی را کارا کوم چې په دې ټیک ټاک در لور بال کم خو ځان پټ ساتم اوس ډیر سخت هغه مې یار کمزور شم بوډا شم لاړ لاړ تباش وي چې شه لا
تباه شوم د خدای نیک بخت د خوشحالی زندگی خو می را باندې وس را لږ جیب دې جیب دې ډاکی قسم د خوشحالی خوشحالی جوب دې څنګه ډاکته ما ته خو خه ترې کا چې زخم خپل جوب ډاک کوم بیا تعالی به زړه ډاکم وړ ز ستا ټول جیب کې راځه مسړی ګایز ټبل خا خبره وته کم بوتال را واچي تا پس ټول زهر چلی کم کنه از ما چی چی شای دی تا پس لی کم خدای دسی که چمچای می دام هم تا پس لی کم دا سه کس خود دنیا که پایدان ها چه مو پا نمی هر شای او که چه ومی نکڑا قسم ده دا جبا ده دا دا پختون جبا ده بیا دا کواتی جبا ده کومه ده سه تا سر با یا کور که چما چی ویو با دشکه های بوتا با ها پا ما نوم که تا با ما با ده احسان او که دا غاسی ما سر یا وزه خلکو زه ډېر مالدار يم یو ما سره بولک ته هم څه ستانه ما ده کوم خلکو ته بزان چې ډېر مالدار يم تا سره بویا چمچا یو د شکایو چې هغه کې په خمال لاندې وان غوار ټیم با کنه ای وا کیا بات ہے تیرا یار او زه ناس ته مجوار په وو تا سره بویا شکایو یو چمچا یا غاستا مو په نوم باندې وکي ای کی ما ته وای چې کټاو پکې په خوا یو با غوا می کنه برا لواشی خوال کرے یو با غوا یو با بزای او یو با دشکای چمچی بای پہلے بای دعا ما دا پکار دے غٹ گاڑا چک ڈبل سڈری منس کے اوڑ کے کھلی اوڑ کے اوڑ کے اوڑ کا نا اوڑ کے کھلی وی اگر اس کو کلی وی اچھا یو جگ ڈبل سیٹر برا چک ڈبل سیٹر وی یو چک ڈبل سیٹر ارتا وی یو میں دا خپل کور وی خیستہ شانتے اور یو دا راپ یو دا بس نورا چھ چکرے وہاں اور نورا خان نورا خان چې خپل بزنس مووی اور نورا چې نورا څه شوی اور نورا پر اور بزنس دا چې تا نن سبا د څه بزنس د تازه خیم په ایمان ان پړایم چلا وای شي کارا کو کې نه ده زما خبر ته کوه ګوري سګي ولا ګو غپ لګ کارا کو کې قسم ده بس په غرونو کې دومره خریدي کنا چې حساب نشتا کورته راواله په له کورته راواله کورته راوالم کنه خو دواړه زبې را پټوم ته به خرڅې پوش او زدا کارو کا کازه پنا خړې پټوار مو ته کا سندل دا خرامې درته راوستله ته هم خبرې کوي دا خدای نه یک بخت نن سبا ای وای و خره په 10000 روپۍ دا والله 10000 باندې زخ په ژوندۍ ټوله بربوده کا د قیامت پرې زس جواب ورکو قیمت نه ته خلاص ہے نو زیرا پټو تی صرف خرڅوا ابه دا سه کوا چې پټه را ولا خو ماته ما وای چې پټه میرا وستل نو ورته ما ته وای چې پیسو باندې میرا وستل مزه مخ ته درته خرڅوم بیا خو ما ته ما وای چې دا په اخلاق نه نه حقیقت کې را الکا ټول ډبل ټیپ کوي د خدای نه یک بخت مکمل کسان څومره کسان ناشته ته ډبل ټیپ کوي 15000 او ته پورا کوي پوهیش به والا کار کو غرونو کې همداسې ګرځي دومره ډېری دي چې ام اس ویلکم خبر اوس دا غلا کنا شکیلې ته ما نه چې شي ډیماند کې ته ما ته وځي تعال تر کوم دا خپل جامې دل در کوم ځه نه ما ته جامې نه دی پکار ما ته داتا هم نه پکار زبداسې سړای کوم چې ما عزت کوي سم ور سره پیسې وی سم ور سره بزنس وی او سم را سره مو ته چک ډبل سیټر وی مو ته خپل کور وی مو خپل بزنس وی بهر نشل بهر پاتې کېږم اور بهر پاتې کېږم اور ګر زم بس والله چې رانه و ګرځد چې زه یو پیراتا را واده کوم خپو کې د دډازې کوم ته خو بارو زپوې ته ما باندې دا څه کار زه به ته پرېښ دوا داسې بچیا هغه حال به جوړ کوم هغه حال به جوړ کوم چې دا ودرا دا ټاغانو چر دې کتل ټاغانو چر ټاغي ویا لوي ها وا وا داسې سر په در باندې جوړ کا خبره واورا په ایمان کنا داسې ته تا نه هم کنا اسی کزه تعالی د خپل کې ډازې وکړ ته څومره خسته بډه و چکلا کا به
سم د دې ها کړتا وی چر دما کو شاید خوب نه ځي کای زمو ته سر ډازه کما هو کا سات ګلو نه ولې کړتا وی چر دلی ده خبر اور وا تا خو زه خدای چې تغي وای لا چر کې ودنو تا خو هغه سه اوس هم دغه سه ناس تغي وای لا چر داسې نه ناس یا د خدای نه دوه وانه یو کله کا ګلو نه پورا کای هله کدا څه چل دمن شوه ډبل ټاپ کو ټول سکرین وټکوي لاړه غر کم کو ګلو نه پورا نکړ یو ګل بل یو ګل ګلو نه نه ولي دلته اسما وعليكم السلام غپ تو خبر اوه وایا سانتل یو سستکه بدل والم پاغه کې بدوانه ګرځو کافی را کنه سستکه نن سبب کای څه بل 21 لاکھ روپای دی سستکه نه پیژنې थैंक यू एमएस ना सुस्तकाई ना सुस्तकाई चीज़ दे आई सुस्तके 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 आओ करना बस आगे की बतवाना गर्जु कलकरा बाबा की टमाटर دکان کولا کو ولا زے برابر نه نه چې سره بو او چې سندل دکان دی او د شکل دکان دی جار لکه د ما خبرو کم زه کې چې تا غواړې دوبای کې غواړې سعودیا کې غواړې اول خپل ځان له دکان مال ځم بیا ماته والا دکان باندې زه څه کوم درګه ما خدای سترنګ کارې وکړې دا دکان درته والا خو دواړه جوړو کنه زبم درسه ما خوراک نه ده مڼه خوراک بچیا وعلیکم السلام ټولو ته سلام د زړګا مننه ښه وای کنه سو وایم پانیشمنت هغه څه مزه دی نه دا چې منډه و واه ټرک ته وور زه ټرک ته خیر دا دې منډه و ډېر نه دې منډه هو ټرک ته بلاس لگاوي بیا واپس راځي دویم پانیشمنت دا د چې تور شای چې د خپل په شونډه باندې ولا غوا دریم پانیشمنت دا د چې ځا سټ باندې و خېجا